مرګرو په نن ویډیو کې به زه تاسو ته د فضل حق فاروقي په هکله باندې یو تازه خبر درکړم. چې فضل حق فاروقي رښتیا آی پی ایل پرېښودلی ده او افغانستان ته راغلی ده. فضل حق فاروقي به دوباره آی پی ایل ته ځي او که نه به ځي. د فضل حق فاروقي په هکله باندې یو د خوشحالۍ خبر هم زه غواړم تاسو سره په نن ویډیو کې شریکمه. صحیح ده، دغه سنرایزز حیدرآباد خو فضل حق فاروقي اخیستلی ده، خو اوسه پورې 15 لوبې سوي دي. یو لوبه کې هم فضل حق فاروقي ته چانس نه ده ورکړی. بعضې ملګري وایي چې فضل حق فاروقي مونږ په افغانستان کې کتلی ده. ویډیو تر اخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه شئ. او که تاسو هم د فضل حق فاروقي مینهوال یاستئ، دغه ویډیو هم درسره لایک کړئ او نورو ملګرو سره هم شریکولی شئ، ځکه دلته بعضې ملګري وایي چې مونږ فضل حق فاروقي په افغانستان کې کتلی ده. اوس تاسو غوږ ونیسئ. دغلته د سنرایزز حیدرآباد دا سایټ کې تاسو ته کوم عکس کاریږي، دغه مالک ده او سنرایزز حیدرآباد ټیم فضل حق فاروقي ورته اخیستل سوی، خو اوسه پورې چانس نه ده ورکړی. 15 لوبې سوي دي چې درې وړکې ګټلې دي او دوه لوبې وړکې بایللې دي. پیټ کمنس کوم ده د آسټرالیا کپټان، هغه کپټان کړی د فضل حق فاروقي د ټیم حیدرآباد. پیټ کمن کپټان کړی، هغه فاسټ بالر ده. فضل حق فاروقي هم فاسټ بالر ده او دوی سره چې کوم بعضې ټریوس هډ د ډېر ښه اوپنر بیټسمین ده، د آسټرالیا لپاره یې ورلډ کپ هم ګټلی و. دې نه علاوه ورسره مارکرم د میډل اوډر کې د ساؤت افریقا کپټان مارکرم چې کوم ده، دا بهترینه میډل اوډر بیټسمین ده. او کلاسن چې کوم هیټنګ کوي که نه، بهترینه د شر ورځو لوبو لپاره جوړ لوبغاړی ده او یو میچ کې به تاسو کتلی چې اووه اتیا رنز یې کړي ول. یعنې مسخد مې د خبرې دا ده چې دوی سره کوم چې څلور خارجي لوبغاړي لوبه ترسره کوي که نه، نو دلته د فضل حق فاروقي ځای نه جوړېږي. نو دلته فضل حق خیارتوب وکړه. فضل حق ویلی چې اوس اختر ورځم لا روانه ده، روزه خو مې صحیح ده په هندوستان کې تیره کړله، چانس خو یې اوسه پورې هم رانه کړه. دی ورغی د سنرایز حیدرآباد دغه مینجمنټ سټاف چې کوم ده، لکه کوچ ته یې ویلې، دا نور دا کوم مینجمنټ کې کار کوي که نه، دوی ته یې ویلې چې زه ځم افغانستان ته، تاسو ماته که چانس راکوئ زه نه ځم، او که چانس نه راکوئ زه افغانستان ته ځم، اختر په افغانستان کې تېرومه. نو هغوی م ورته وویلې چې زه صحیح ده، د مونږ ټیم خو ښه روان ده، ځکه اوسه پورې درې لوبې 15 کې ګټلې چې دوه لوبې بایللې دي، او ټیم کې چې کوم څلور خارجي لوبغاړي لوبېږي هلته د فضل حق چانس هم نه جوړېږي، یو بل د جونسن د هغه چانس هم نه جوړېږي، هم ډېر ښه راونډر ده د افریقا. نو دغلته د فضل حق چانس نه جوړېده. دی ورغی مینجمنټ سټاف ته وویل چې زه ځم افغانستان ته، اختر هلته تېرومه، اختر چې څنګه ختم شي زه به بېرته راسم. هغوی ورته ویلې چې زه صحیح ده، تا ته فلحال اوس د مونږ ټیم کې ضرورت نشته، ته لاړ سه اختر په افغانستان کې تیر کړه، بیا بیرته راچکر سه. نو مسخد مې د خبرې دا ده چې فضل حق فاروقي آی پی ایل پرېښودلی ده اختر لپاره، چې هغه هم پوهېده خیرتوب یې، ځکه ما تاسو ته ویل چې فضل حق خیرتوب کړی ده، پوهېږي چې ما ته دلته چانس نه راکړي، ولې خپل فامیل سره اختر نه تېروم، ولې افغانستان کې اختر نه تېروم. نو دا تاسو ته به سایټ کې عکسونه هم ښکارېږي، دا د فضل حق تازه عکسونه دي په لغمان کې، خپل کلي کې وباسلې دي، کوم ځای کې چې فضل حق فاروقي دي کور ده. نو دا سایټ کې تاسو کتلی شئ، دی ملګري هم دي. نو بیرته به که خیر فضل حق یو څو ورځې وروسته به آی پی ایل ته روان شي او خپل ټیم سره به یو ځل بیا که خیر یو ځای کېږي. دلته به ملګري وایي چې مطلب فضل حق فاروقي ته به پیسې ورکول کېږي، ځکه چانس خو نه ورکوي، فضل ته به پوره پیسې ورکول کېږي که چانس ورکي او که نه ورکي. خو دوی ته کوم لوبغاړی وخت اکال ته ورسره ناسته دي، هغه وخت ضایع کېږي، هغه ته پیسې ورکول کېږي. او ښه خبر چې کوم ما غوښتل تاسو ته د فضل حق په هکله باندې یو ښه خبر هم درکوم. ښه خبر دا ده چې کله هم فضل حق فاروقي لږ غوندې آرام کړی که نه، او بیا بالینګ ته راغلی، بیا ډېر ښه بالینګ کړی ده. تاسو فکر وکړئ چې کله هم فضل حق فاروقي دوه درې میاشتې کرکټ نه کړی، یو دمې انټرنیشنل کرکټ ته راسي، د هغه بالینګ ریدم کې راغلی، سپیډ هم زیات شوی، مکمل ورته فټي. نو د خبرې مین مقصد مې دا ده چې فضل حق به شل اوریزه ورلډ کپ یوه نیمه میاشته ټایم ورته پاتې ده، دې ته به که خیر پوره فټي. که دلته آی پی ایل کې کومه لوبه کې ورته چانس ورکړي، خطر ښه، خو مکمل آرام یې وکړه، مکمل آرام یې وکړه، ورلډ کپ ته به که خیر فضل حق پوره ریدم کی، پوره به فټي، او د افغانستان لپاره به ښه بولنګ ترسره کړي.